ننګرهار کې د څه باندې 15 میلیونه افغانیو په لګښت سره د چرګانو او حیواني درملو د تولید یوې کارخونې په فعالیت پیل وکړ. د دې ولایت د کرنې او مالدارۍ رئیس وایي اوس مهال هیواد کې دا ډول کارخونو ته جدي اړتیا ده او په خبره یې تولیدي درمل به یې باکیفیته وي. هغه دغه راز د یادې کارخونې د کار پیل یو مهم ګام بولي. یقینا دا ډیر اشد ضرورت زموږ هیواد ته او زموږ وطن ته، ځکه یو خدای دی چې کوم دوایي چې دلته به جوړیږي انشاءالله هغه به ډیر باکیفیته وي. هغه خام مواد چې د دوایي ترنه استفاده کیږي هغه به هم د خپل هیواد یوه برخه وي. نو په دې برخه کې د دې طرف ته ډیر اشد ضرورت، نو دا ډیر یعنی مناسب او ډیر ښه ګام اخیستل شوی دی. د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین دغه ډول پانګونې په یاده برخه کې د ځان بسیاینې په لور یو مهم ګام ګڼي، مګر له ټولو پانګوالو په هیواد کې د پانګونې غوښتنه لري. دوی همداشان په یاده برخه کې پانګوالو ته د پوره همکارۍ ډاډ ورکوي. خو د تولیدي کارخونو له مسؤلینو غواړي چې د درملو کیفیت ته پام زیات کړي ترڅو له بهره وارد شوو درملو سره یې توپیر وشي. نورو فابریکو ته په دغه برخه کې پانګونې ته ډیر ضرورت دی. دا په دې سره زموږ ټول خودکفایي کیږو نه، خو خودکفایي طرف ته نږدې کیږو. نو موږ نورو پانګوالو باندې هم غږ کوو چې هغوی دې هم راشي دې غوندې د داسې پانګونه وکړي، موږ ورسره همکاري کوو هره برخه کې. او کیفیت یې زموږ خاص کر دغه شرکت ته او نورو شرکتو باندې غږ داسې دی چې کیفیت ته باید ډیر پاملرنه وکړي او کیفیت یې ډیر ښه کړي. ورته مهال د یادې کارخونې مسؤلین د درملو کیفیت برخه کې د ډاډ ترڅنګ وایي دې کارخونه کې لسګونه کسانو ته د کار زمینه برابره کړې. تقریبا 15 میلیونه افغانۍ سرمایه گذاري کړې ده او همدارنګه په دې کې لسګونه کسانو ته انشاءالله د کار زمینه برابریږي او همدارنګه موږ کوشش کوو چې با کیفیته درمل تولید او خپل ولس او بازار ته عرضه کړو. د ننګرهار د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین بیا د خصوصي سکتور سره د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکوي، خو وایي هڅه کوي هغه ستونزې له منځه یوسي چې یاد سکتور ورسره مخ دی. د صنعت سوداګرۍ ریاست تل په دې هڅه کې ده چې څنګه د خصوصي سکتور لپاره د رشد زمینه برابره کړي او هغه ستونزې چې خصوصي سکتور سره مخ ده د هغې په له منځه وړلو کې همکاري وکړي. دغه لومړنۍ فابریکه ده چې د دوايانو برخه کې په ننګرهار کې افتتاح کیږي او دغه سکتور کې هغه د زنجیر کومه کړۍ چې کمبود و هغه هم پوره شي. همدې حال کې دغه ولایت د کرنې او مالدارۍ خوني مسؤلین د یادې کارخونې د فعالیت د هرکلي ترڅنګ وایي وړاندې به دغه ډول درمل له بهرنیو هیوادونو راتلل چې په ګمرکونو کې به د زیات وخت ایسارېدو له کبله یې کیفیت ته زیان رسېده، خو په کور دننه دا ډول ګام مهم بولي. دا دواګانې چې دي دا د چین نه او د پاکستان او ځینې ګاونډي هیوادونو نه راته، دې کې یو اساسي نواقص دا وه چې دا دواګانې باید د 2 درجو نه اضافه ګرمایش باید وانخلي. دا په کانټینرو کې 40 درجې حرارت به اغستل. همیشه زموږ د ګمرکاتو سرحداتو کې به دا جنجال و چې دا دوا باید وخت په وخت زمان او زر ورسیږي، هغه دوا به بیا بې کیفیته کېدل. اوس الحمدلله ځینې سوداګر ورته هوډ کړی، املا یې تړلی دی چې په دغه برخه کې موږ ان قریب به خودکفا شو. د یادونې وړ ده چې په ننګرهار کې د چرګانو او حیواني درملو دغه جوړه شوې کارخونه لومړنۍ ده، خو مسؤلین په یاده برخه کې د لا پرمختګ او ځان بسیاینې ډاډ ورکوي.